يرى د دې دوبۍ څه له علامه یاره دا جیرانه روپۍ غواړي او هغه روپۍ خو ما چې کمې دي هغه زه په بینک کې جمع کړم او هغې ما چې خو زه ځانه بنګله جوړ هغه دوبۍ خو وه چې په هغه دوبۍ کې ځانه خو ښکلی ناستی نو مزې به مې وه زه وایم چې دا بچي مې د ځان سره وبوزم داجی تاسو جواب پلا تاسو ماته وی زغه تاسو خاله را لم تا یا سلام څه دی یاره بچې خبره دادا چې ته خو د دوبۍ نه رالی ما ویل چې څه پیسې کدی راوړي نو زما کاږي ستل غواړي بچې دا تاسو مستقبل ز جوړول غواړم نو ما ویل که څه پیسې ترا کی او ساغه بل ځوان ته وایم نو څه دی خوخه ده څه دی ویلا تا خو زما په زړه سخته راوسته ته بیا پوهېږه دا دې بس ویلا د ها کولې په کیسه نشته بچې دغه یو څو خبرې مې ته وکړې ځان لکه ښه ګورئ نو دغه پیسې دې لږې راواله الا ما دې د پیسو خبرې کې د پیسو د خبرې رامې ته ډېره بده ولګېده او دا که ما ترې پیسو خبرې نه کوه دا کومې چې مې رامېږلې په دې هم خپه یم الا څه شی تا پیسې را لېږلې دي څه پیسو ستا د کوکۍ د پیسو ده تا له ما په شپږ لکه روپۍ ویزه کړې ده تا را لېږلې دوه لکه روپۍ پرېږده مړه د دوه لکه مې لړزړه نه وي د دې په ځای مې خپله ښځې له شکارو نه کړه ولې خو دا ته څه بنګېږې ما له د خبرې جواب در راکړه مړه نه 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 د پیسو کار د تا سره نه کوم خو غلط کار نه کوم او نه نه کوم زه درنه لاړم های های بچو پته مول کیږي زما ارمان بتا سو کې خو زبرې اوري بچې دا یو نصیحت و اوره کزه زباله نو بچو خپل اتفاق ساته چرته درشته و یاره داجی ستا د هر لزه به ارمان پوره کومه بې فکره شه داجی نن معاف کړه داسې بچی څه خبره ده چې زه تا معاف کړم ځکه چې زه نن ډېر خفه یم تا خبره ما ده کلی وا هغه ما نه ما نه دی اوس مې وسې ما نه بچې دا خبره چې ما کړې وا دا ما ستاسو د مستقبل لپاره کړې وا ګوره ما د تعلیمونه وکړل دا ما ستاسو د لپاره چې کوم دا سوچ کاو ما په تاسو توانونه تو پانونه وکړل دا ستاسو د لپاره ما دا ما څه د ځان لپاره نه دی کړې بچې زما د غلط عمر ده زما د غلط ډیر سپینه ده ختمه دونه بیا سی ورځ دوه د مرګ او د جون صفه تللی دی بچي خپل اتفاق ساتي خپل ځان ټیک کوي او دا یو خبره یادو ساته قمقل خلق بچي کم دنه د پیسو او د دولت ارمان کوي ارمان په ځواني پسې پکړه